Bismillahirrahmanirrahim. Dero grano kadarmando katunko da Katlang Press Club na stasoror Mamadavi bhai katunko nanani program ki musara da Katlang Traffic in Charge Inspector Maqsood Khan maujood de aur zamun pa de bazar ke da traffic suratehal sanga de de da traffic planning sanga de یا آیا روز دلته چې کومه حادثات مخ ته راځي یا دلته چې وخت په خاص کر د ډیوټي په ټیم کې د سکول د ډیوټي په ټیم کې چې د ټریفک کم ګمبیر صورتحالي دا غیر لپاره د دې سب پلانینګ دی او دغه شان مطلب دا چل چې څومره ډرایورز دي کاغه موټر سایکل دی په چینچی دی ایون دا چې موټر کار هم پکې داسې چل ډرایور پکې ناست وي نو دغه حواله سره چې د دې سره د اویرنس پروګرام دی موږ سره د دې سیمې د کارتلنګ علاقې ټریفک انچارج هغه مقصود خان موجود دی نو هغه هم تاسو سره مخاطب کوو چې مقصود خان تاسو د صورتحال روزانه ګوره ناظرین هم ګوري او دا په دې شیشه باندې موږ ښیو څه مو خیال دی چې د دې ګمبیر صورتحال تاسو څنګه دا مینټین ساتئ چې دا ټریفک روان دوای او څه مسلې څه مشکلات دي بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مهرباني شکریہ چې تاسو موږ ته دومره ټایم راکړ او د ټریپ په حواله کې به تاسو ته ووایم چې د کاټلم بازار چې کوم دا روډ د ډاډ زیات تنگ دی په دې خو به کار کیږي هغې لپاره خیر سروې شوې دا خو بیا کده کیږي خو تر هغې پورې موږ د کاټلم د بازار د ټریپ د روا دوا ساتلو دپاره زه خو د کاټلم د بازار دا چې کوم دا دوکانداران دي دې ته هم زه دغه کومه چې کم از کم د دې دا چې کم د سامانونو روړي دا ګاډي نو دې ته زه دا وایم چې کم از کم د ماښام نه پس یا سار ټیم کې چې دې دا ګاډي دلته بازار ته رادننه کړي د ماښام یا د سارې نو یو خو به ټریفک خلل نه پیدا کیږي او بله دا ده چې عوامو ته به تکلیف نه پاتې کیږي بل د جوټې د ماشومانو د سکول د سارې یا د ماسپښین د جوټې په ټیم کې زه په خپله تانې چوک کې ودرېږم ډېری بیز باندې ما یو کس چې کوم دی برا دا رحیم خان بچا دا پم چې کوم دی یو کس مال ته ودرولی زه په خپله دلته ولاړم دا کم دا غټ ګاډي چې کوم دی دا کم از کم د چوټې په ټایم کې او د سارې دا موږ سره کړی دي که دوه ګنټې یي که درې ګنټې یي دا موږ به قاعده هلته ودرو چې کله د چوټې د ماشومانو دا ګاډي دا رش هر څه ختم شي نو بیا نمبر په نمبر باندې دا نه چې په یو دی موږ نمبر په نمبر باندې یو یو ګاډي را پرېږدو چې یو ګاډي د بازار نه بار شي نو بیا ورپسې بل ګاډي را پرېږدو په دې وجه چې رش جوړ نه شي بل کارتلنګ بازار چې کوم د کارتلنګ دا خلک چې کوم دی یو خو زه دې ته دا خواست کوم دا ورته درخواست کوم چې خدای ته وګوره دا خپل ماشومان چې کوم دي که نه دې له دا موټر سایکل هم ورکوي ځکه چې زه روزانه ډیلي بیس باندې دغه د تانې چوک کې دنه که بندي کوم ماشوم به موټر سایکل ته ناستي او پلار به ورپسې شاته ناستي نو چې زه ودرم نو زه ورته چې یاره کاکا دا ماشوم دی زه ته موټر سایکل دا مو ورکوه په دې حواله باندې مقصود خان تاسو بلا کمپین مو کوو اویرنس مو کوو یو اشتهاري مهم مو چلو خاص کر دا چایل ډرایور چې کوم دی هغه په وجود نو داس قانون باندې عمل درآمد نشته کنه هغه ماشوم خود موټر سایکل نه کوز نشه دا زه دی والدینو ته دا ټول ګناه چې کوم دی د والدینو دا ځکه چې زما په کور کې ماشوم دی چې زه غل موټر سایکل نه ورکوم نو مجال دی چې زمانه موټر سایکل را روان کی خدا په مور پلار له پکار دی چې د ماشوم نه تاسو کې چې دا موټر سایکل بوزي تا دی چلولو قابلیت کني اوس یو ماشوم سره پلار شاته ناسي او هغه پلار چې زه ودرم نه پلار ما ته وی چې دا ورته شاته نه دی په مده مده رواني نو مو زه ورته هم کاکا هم دا چلولو قابل نه دی د لزور څه کار ماشوم موټر سایکل څنګه چلی زور دم کاکا دی له موټر سایکل نو ورته تاسو یو کتل څنګه ڈبل ون ڈبل ٹو اکثر بس منتم دقا ایمرجنسی میسج رہشی چھے دل تا موٹر سیکل ایکسیڈنٹ ہو شو دون زخمین دی مڑیم پکی کی گی نو دقا حوالے سرم پدیم بعد سوک سبق نا لی دینا دا منگ چھے کرن دا کمپین شو روکڑے تقریباً سو یونی مدو میاشتی ہو شوی دا غیر مخیم تاسو ریپورٹ را واحلے دا اسپتال نا ون ون دو دو نا او دا اوس موجودہ خالاتو کم را واحلے نو تاسو پدی کن دا زولگی چې په دې کې څومره کمی راغلی دی د بازار تر ټولو نه زیات ګمبیر ټریفک چې کوم ځای جام یا کب چوک دی دلته مخصوص یو څو چوکونه دي دلته مدو چوک چې کوم دی نو په دې باندې د سکولونه ډېر زیات دي سکولونه کالجونه
نو هغه منګه داسې مینټین ساتو چې رش نه جوړیږي دلته تاسو سپیشل ډیوټي لګو ها بالکل د من کسان بالکل باقاعده دا ولاړی زه په خپلم پکې موبایل زما سری په موبایل کې ګرځم پکې ګشکوم باقاعده په بازار کې چې یو دی کې چرته په ټریفیک په رکاوټ یا په دغه کې جام کېدو کې څه دغه راځي په بازار کې خو بعض اوقات کې د ګڼې په وجه یا څه د نور څه حالاتو په وجه باندې د ماشومان یا مطلب د انډر ایج موټر سایکل سوار هغوی د ون ویلنګ نه خو ستاسو په وجه یا د پولیس په وجه ډډه کوي خو دېخوا دیهاتو کې څنګه وو غرته خلک ځي چکر له ځي ګړی ریسټورنټ ته دا دې طرفونو ته ځي د دیهاتو کې هم دا صورتحال دی او موټر سایکل خو نن سبا په هر یو کور کې د یو دوه خامخا وي نو هلته هم د دې ون ویلنګ او د دې ټریفک چې کوم دغه دې اداب دي څوک خیال نه ساتي نو دغې حوالې سره تاسو دونه نه پرېږده دا کار کولی شئ نه شئ کار کولی څه دغې سره څه ایوب صاحب ډېر ښکلی سوال دې وکړو زه خو په دې باره کې صرف دا ووایم چې دا دیهات او دا لارې کوڅې دا ډډې ته ځایونه لري موږ خو د بازار چې کوم دا موټر سایکل او ون ویلنګ چې کوم دا دغه دا خو موږ کنټرول کوو په بازار کې خو پاتې راله د کلو د محلو خبره نو زه دغې باره کې د دې دا مشران چې کوم دي دا وروڼه مور پلاره زه دې ته دا دغه کومه زه د دې قصوروار دې ګڼم ځکه چې یو ماشوم موټر سایکل د کور نه بار کړي نو د هغه مور پلاره دا پکار دی چې بچې دا ته غلطه کوي په سختۍ باندې رامونی کوي چې ته د موټر سایکل مه بار کوه اوس چې ورته ووایي چې هغې ته هم دا پته را چې دا د ده لپاره نقصاندېخ دی زه دې ته دا خواست کومه د مور پلار ته چې کم از کم دې ته د موټر سایکل مه ورکوي اوس د خاط چې کوم دی د خاط ته خو ټریفیک والی نه شي تللی هغه خو د هغې مور پلار له پکار دي چې هغې د دغه ځای نه رامونی کوي خواست تر مغې نه مني یا مطلب چې نور هم تاسو هم هغه شان لاس کولاو نه شئ ساتلی چې هغه بل قانون په دایره کې هغه شان نه راځي لکه څنګه چې تاسو خو تاسو خپل داسې څه هغې لپاره پلاننګ منصوبه بندي د خپلو مشرانو په اعتماد کې چې والی او داسې یو پلاننګ جوړ کړي داسې یو قانون سازي وکړي چې هغې نه بیا دغه ماشوم نه وځي او هغه بیا د دغې قانون سازۍ د وجې دغه قانون په ګرب کې د راتلو د وجې د موټر سایکل نه کلاب شي بس انشاءالله ایوب صاحب د دې باره کې مونږ پلاننګ جوړ کړی دی او انشاءالله ډېر در به تاسو ته پته ولګي مننه مقصود خان ډېره زیاته مننه انسپکټر مقصود خان نن مونږ سره په دغه پروګرام کې میلمه وو د کاټلنګ د بازار حوالې سره دا چې کوم ټریفک پلان وو هغه ستاسو مخې ته راغلو